سلامونه مونږ هیله ګران شاګردانو هیله ده چې روغ جوړ او صحتمند به وایي زما کوستا سو د دې اونې درس چې ورډاګ او فریتید ورډاګ رسمي ورځو ته وایي یعنی کاری ورځې چې د دوشنبه نه تر جمعې پورې دي او فریتید هم تفریح یا اضافه وخت ده د دې په اړه به دا څو هفتې موږ تاسو درس ولولو چې دا یې لومړۍ هفته ده یعنی دولسمه هفته په دې درسونو کې زموږ استاسو لومړی درس چې کوم دی د دې کویر کوډ په واسطه باندې تاسو کولی شئ دا درس واورئ او دا هفته دغه دوه آواز لرونکو تورو چې یو ای ده او بل هم ای ده د دې آوازونو په سره به آشنا شئ او جدا جدا به یې واورئ څو څو ځلې واورئ هر ورځ دلته لیکل شوی دی چې لس دقیقې اورئ هر ورځ دا کم نه کم لس دقیقې اورئ او بیرته ورپسې تکراروئ تر څو مو د دې آوازونو سره اذان آشنا شي او کوم خاص کورنۍ کار نه لري چې تاسو معلوم ته ولیږئ یوازې د ځان د تمرین دپاره ده او دلته هم عینې موضوع ده چې د دغې کویر کوډ په واسطه باندې تاسو کولی شئ چې د دې هجا کول زده کړئ یعنې دا تاسو سره په درس لوستلو کې ډېر کومک کوي نو دا به روزانه اورئ او بیرته ورپسې تکراروئ یعنی معلم ته نه لیږئ یوازې د ځان دپاره ده هغې نه بعد دا چې تاسو ګورئ ساعت ده چې پوره بجې دي لکه یوه بجه دوه بجې درې بجې پنځه بجې او لس بجې هرڅو چې دي دا تاسو ګورئ دلته لیکلي دي کلیپوت مانا دا قیچي کوي د هر یو دانه جدا جدا به قیچي کوي او د دلته لاندې په دې بله ورقه کې د دې ساعتونو هغه کوم شمیرې چې دي هغه لیکل شوي دي د دې سره به یې جوړه کوي او بیا به یې زده کوي او تمرین به کوي چې یعنې سات سو بجے دے لگا سڑے مثلا دس ہوئے چھے کلو کان آر سات دے مثلا دلتا دفو دفو مانا دوا فم مانا پینزا الو مانا یولس نگا وال خطو گو رہے دیکھے ہم دا سیکل شوی دا مثلا دفو فم الو ہاو یولس دا دری دانی دا غدری دانو سارا جدا جدا جوڑا جوڑا کئی ہم دا سی دانور ہم اور سارا جوڑا کئی او پکور کی تمرین پاو کئی نیو په معنا د نه ټول په معنا د دولس او ته معنا ات فیر اتسالور ات یو سکس شپاگ تیو لاس تر درې خو هم و دا به جوړه جوړه کوي او کور کې تمرین پوه کوي دلته بیا فلاش کارت د فلاش کارت هماغه سې کارتونه دي لکه پاس ساتونه چې و دا هم تاسو کلیپوت قیچ کوئ او ترانه واری ډاک هر ورځ پر تمرین کوئ یعنی هر یو دانه عکس بدلان دی لغتونو سره جوړه جوړه کوي او تمرین پیو کوي یعنی پسنی عکسونه او لاندنی کلمې چې دي دا سره یو جوړه ده چې زه به ورته ترجمه کوم آر بی تر معنا کار کول ترینر تمرین کول یا سپورت کول سیمر لامبو کول په اوبو کې سره لامبي فلم دی او یوګرم ورو ورو ځغاستل یا منډې وهل بیو سینما ته وی سیکلر بایسکل ځغلول یا بایسکل چلول فیسکر مای نیول یا کپ نیول ګور قدم وهل یا سړی چې ځي تګ تیتر کتل اوکر سوریدل یر یو کار سرته رسول یعنی سړی چې یو کار کوي کول البته دا به د پاس سره جوړه جوړه او به تمرین کوي دلته هم عین موضوع ده یعنی دا جوړه دوی تیار جوړ کړي دي یعنی عکسونه او کلمې یو ځای کړي دي چې کومې نو کلمې په نشته دي عین پاس کلمې دي ټولي چې تاسو ګوري اربیتر کار کول ته سیمر لامبو ته وي ترینرم تمرین کول فریتید تفریحي وخت یا آزاد وخت ګور لل بیو سینما فلم شو تیتر کتل لیسر لوستل وینر ملګرو ته وي سیکلر بایسکل ځغلول یا چلول فیسکرم ماینیول کمپیسر او وینر یوه معنا لري وینرم ملګرو ته وي او کمپیسر هم ملګرو ته وي پارک شولو سپورت هم سپورت د سپورت او د ایډروت فرق دا دی سپورت هم او ایډروت یوه معنا لري خو ایډروت هغه مکتب کې چې سړی د سپورت مضمون لري یا ورزش لري چې په هغې کې داسې ګروپي سپورتونه ډېر زیات وي یا جمناستیک هم پکې وي فوټبال والیبال دا ټول ایډروت کې راځي چې په مکتب کې سړی لري او دا سپورت چې دی دا نو هر ډول سپورت ته سپورت ویلی شي که هغه ځغاستل دی که جیم ته تګ دی که بایسکل دی او که هر شی دی
اوکر خوی دور چې ده اوکر سوری دلو تاوی خوی دورم اگه مگو تاس انگلیسی کلمه استعمال او چه سکی ورتوی چه پا واورو که سڑه پا دا خاص دول بوتان اون دی او پا واورو که بانی سڑه خوی گیا اور بانی سپورت کوی اگه تا اوکر خوی دور وی سپورت لوف دا یو خاص رخصتی دا چه دا مکتب شاگردان دا فبرواری میش که فکر کم لری او دا سپورت لوف پا نامو بانی بس طور از دا مکتب شاگردان رخصتی او شاگردان بیا مکتب نرخصت او سپورت کوی البته چی دی رخصتی نوم سپورت لوب ده دا لوب رخصتی تسلن وی یوگر زغستل یا مندی وحل خلا گرو رو مندی چسده وی یو تیز مندی وی چه سپرینگر اغیط وی او یو یوگر ده چه گرو رو مندی چسده وی ترینر ری استاد یا دی سپورت ترینر تا وی مثلا فوتبال یو ترینر لری ولی بال یو ترینر لری اغیط ترینر وی یر کول یا سرتر سول آربیتر کار کول تیتر لیدل او لیسران لسته دلتا اول لیستا دا اول لیستا ما دا کلمه اول لیستا چه پا دیکی هیچ کما خاصا نوی کلمه نشد دا طول مغا پاسنی کلمه دی چه وزر اغل او اکس نامور سرشتا دا چه تاسوی پا مانا مانی پیگیز باور لارم سون زنشتا دا یوازی دا بخیل از کچی دی یو چه کلمه اوز اضافه شوی دی چه تاسوی گوری لکا گور پا بیو سینما تطلل تیتر پا فیلم فیلم تکتل ترفر وینر دوستانو سره ملاقات کول یا لیدل کمپیسر ملگری پارک کین پارک شو ایدرو تام سپورت شو یا ورزش او سپورت لوبان ده سپورت رخصتی یا هار زی لرم یا تیکر اوم منا زی خواخوام ده دوشن بی درس ما چه ده کم خاص خبر دلتم نست ده پکت سکریف وودن مانگا گانگر ویلی کئی کلمه چو زالی مانا دغا کلمه پکت دغا زینو که چو زالی ویلی کئی تون رچ زایی گی او بی بی ول ولی اکس و آواز مالیم تا ولی گئی او اور پسی هم آین موضوع دا نا کلمه پکت لکل واری او چه نشت ده او دلتا هم دراز ترک مانا خط کش کئی اکس دو گوری او کلمه سر مناسب کلمه چیاری ویور سر جوری گی هم سر خط کش کئی سیمر لمبو کول ترینر تمرین کول هر بهتر کار کول یوګر ورو روز غستل ګور تلل فیسکر ماهی اکب نیول سیکلر بسکل چلول تیت ترم قتل اوکر سوریدل یور هم کار کول یا یو چه سر تر سوال البته کول تم خاص شنشتا دلتم آئین ایت شه ده او طول ما پاسنی کلمی دی یو نوی کلمه هم پکی نشتا ده چی دیتا ما من تاسو خات کش که او دلتا بیا پا ده اول کتاب پا چوار لسم مخ که حالتا ده ساتونو پا بارا که درس ده چه وا ایر کلوک کن مانا سات سو بجه ده او اغا با او گوری بچوار لسم اسی اغا صفا که او اغا با ڈک که و بیلی که او بیبی مانیم تا ولی گلتا یکلی لسنا و ایوری لیس ول ولی اکس کریب او ویلی که دامو چه سر تاو رسول پی براشه دلتا ٹیکس تا چه ده لینا پا بارا که ده لینا وی من فریتیر دما تفریحی وقت تا سول ولی او آوری آوری دلی پدیزی کدی او زبان در طول لولن سرد ترجمه یا ہے تر لینا زمانم لینا دے یا اسکا بریتا و یا یور پا فریتی دن زبان تاسو تاویم یا اسکا بریتا مانا پی سکاوم یا ویل زبان تاسو تاویم چی ویا یور چی زد سکاوم پا فریتی دن پا خپل تفریحی وقتی یا ترینر تمرین کاوم میکی مانا زیاد پا فریتی دن پا خپل تفریحی وقتی یا زاد وقتی یا سیم مار ز لامبو کاوم سیکلر بسکل چلاوم او کی یوگر او رورو مندی وهم یا تی کروم ز خواخوام ات یوگا چی مندی و وحاو ای پارکین پا پاکی مید وینر دخپلو ملگرو سارا یا گور پا بیو ز سینمات ازم پا هیلین پا رخصتیانو که هیلین رخصتی روزو توی یا تیتر پا فیلم او ز فیلم گورم پا بیو پا سینما که یا گن نو بورو سجگار شدل تا پاسانه ٹکس دیو زدل تا خالی لیکی نوری سکم کار نشتا ده او پا دیزه که هم پختنی دی چی دی پاس ٹکس پا بارکی دی دا پختنی بو پاس ٹکس تا پا کتو سر او بوری چه هر جواب سعی دیگه نبا خالی خط کش کرد. چه اولا پختنه دا ویور لینا پا فریتی دن پا تفریه وقت که لینا چه شه کبی. او بوری چه اوه چه شه کبی یوگا کبی، فیسکا کبی، سیکلا کبی، که باکا کبی. باکا رم ها شایان چه سڑی دورو نبا خیلی که دوڑی پا خوال کلچی پا خوال دا شان تا باکا روی. لیسر لستل کوي ترینر تمرین کوي سیمر لامبو کوي ګور په بیو یا سینما ته زه هر جواب صحیح یا څو دانی صحیح وي نو هغه ټول نه خاتون کش کوي او بیا دویمه پوښتنه دا ویور لینا په هیلین پر رخصتیانو کې څه کوي چې سیمه کوي کتی ته په فلم کوي په فیسکا کوي هر چوي امانه به خط کش کوي
په دې هم تاسو پوهیږئ چې هر عکس ته درې درې کلمې لیکل شوي دي چې یوه صحیح ده او دوی غلطې دي. نو هر یوه چې صحیح ده هغې نه به خط کش کوي. کومه نوې کلمه پکې زه نه وینم او پاسنۍ تکراري کلمې دي ټولې عکسونه هم هماغه تکراري عکسونه راغلي دي. د دې نه چې وړاندې لاړ شئ دلته هم آینه موضوع ده. سید کریس هغه نشاني کوي هغه صحیح جواب. هر عکس لاندې درې درې کلمې دغه ځای کې هېڅ شی نه دي لیکل شوي. البته تاسو ته ښکاري نه پوهېږم که تاسو دلته چاپي غلطې شوي وي. او دلته هم دیکتامن دی چې دلته به یې واورئ. هر څه شل ته دیکتامن درته ویلي دي هغه به دلته ولیکئ چاته کلمې درته لولي. او دلته سکریپ او پروټین دلته هم دغه کلمې په کت لاندې یو ځل بیا ولیکئ. معنا دلته لیکل شوي تاسو په کتې یو ځل تکرار لاندې ولیکئ. نور کوم خاص شی نشته ده او کلمې ټولې زړې یا تکراري کلمې دي. کومه خاص کلمه نه وه. دینه چې لاندې راشئ چهارشنبه په ورځ باندې اونس ډاک مین ډاک معنا زما ورځ. زما ورځ ټیکس په دې ځای کې واورئ چې دلته یو چا د زما ورځ په باره کې خبرې کړي دي. لیس نه په مین ډاک زما ورځ ته غوږ ونیسئ. لیس نه مونږ وګورو او څو ځلې واورئ. هغې نه بعد وګورئ چې په دغه پوښتنو کې جواب کم یو صحیح ده هغه نشانی کوي. وای یوریا واری ډاک زه هره ورځ څه شی کوم که ما مثلا یا تویتر زه کالی مینځم یا ستودیرر زه درس وایم یا اوکر بوس زه په بوس کې ځم. نو که هر یو جواب په دې کې پاس صحیح وو نو هغې نه به نښه یا خط کش کوي. او دویمه هم نر ترفر یا مینه کوم پیسر زه خپل ملګری څه وخت وینم یا کله ورسره ګورم. یا ترفر مینه کوم پیسر په فریډاګر زه د جمعې په ورځ باندې خپل ملګری ګورم. یا ترفر مینه کوم پیسر واریو ډاګ زه هر ورځ خپل ملګری ګورم. یا ترفر مینه کوم پیسر په لوډ اگر او یا هم د شنبه په ورځ باندې زه خپل ملګری ګورم. هر یو چې صحیح وو کنه نه خکش کوي. و تیکر یا ام زما څه خوښیږي. یا تیکر ام تیتا په تیوی زما تلویزیون ته کتل خوښیږي. یا تیکر ام پراتا می مینا وین می مین وین و بخی مین وین یو دانه تاوی. یا تیکر ام زما خوښیږي ات پراتا چه خبری وکم دی مین وین خپل ملگری سرا. یا تیکر ام گو پو بیو زما خوښیږي چه زه سینما تلاش. هر یو چی صحیح و اغینا با نخ کش کی. او بیا برا شی دلتا چه کلیپ بود بیلدنا دا اکسون هم تاسو قیچی کی. او دلان دی لغتونو سره جوړه جوړه کی او تمرین سره وکی. اوله کلمه هم ما معنا کور کې اوت معنا بیرون. بیډها ویت د اوبو سره یعنی بهر سره. ای پارکین په پارک کې. هوس کوم پی سر د ملګرو کرا. ایستان په خار کې یعنی دوا به پاس اکسون سره جوړه جوړه کی. او بل اخر به دې ځکه پراته معنا خبرې کولو تمرین دې ځکه چې بار اردم دوی چیرته دی په فریت دین په خپل تفریحي وخت کې. تاسو د اکسونو ته وګورئ او د دې په باره کې ووایه چې دا یو هان یعنی یو نارینه دی. ار هغه چیرته دی وګورئ چیرته دی هماغه ځای نوم ورسره ولیکئ. د عکسونو ته به وګورئ او باره کې به خبرې وکړئ. او که یوه ښځه وي نو بیا وایه چې هون ار هغه ده. لکه مثلا دلته د اوبو په غاړه کې دلته تاسو وګورئ چې اوبو غاړه کې سړی څنګه وي چې د اوبو سره وي سړی. او یا دا د ملګرو سره ده او یا دا په کور کې ده. همداسې به د پاس کلمانو استفاده وکړئ او دا به جملې به مکملې کړئ. او بیا راشه د پنجشنبه ورځ دې درس ته چې دا هم د مین فریت په باره کې ده چې دا به دلته واورئ. او هر کلمه چې په دې کې کمه تل کدي ځکه یو کلمه کمه ده هغه کلمه به تاسو ولیکئ. یعنی چې و امر دلته کلمه چې تر تل هغه به ولیکئ. دلته هم یو کلمه کمه ده په هر جمله کې یو کلمه کمه ده هغه به دې ټکس اورېدو سره تاسو بیا ډکې کړئ. دا چې ډکلو بیا راشه دلته دلته هم ټکس ته څو ځلې وګونه سي. او د هغې نه بعد د پوښتنو ته هر یوه پوښتنه د پاره جوابونه لیکل شوي دي. هر جواب چې صحیح وو د هغې نه به خط کش کوي. چې اول د لینا تیکرون د لینا چې د خوښېږي اتلاګه ما چې ډوډۍ پخه کړي. لینا تیکرون د هغې خوښېږي اتلاسا چې درس ولولي. لینا تیکرون اتسیما او لینا خوښېږي چې لامبو وکړي. هر یو چې صحیح وو هغه به نښاني کوي. او دلته هم دویم ده چې وی اور لینا. لینا څه کوي میټسنه کوم سر د خپلو ملګرو سره. دوم ګور تل سکول اند سامانس مکتب ته یو ځای ځي. دوم ترفر سکراتر تل سامانس دوی ملاقات کوي او خان دي په ګډه سره. او دوم لستر او یا هم دوی لوستل کوي او دکړه کوي. هر یو چې صحیح وو هغه په نشانی کوي. او بل اخر پاتې شو دلته د پاکستان په باره کې. وار ار دوم دوی چیرته دي او کوی ار دوم او دوی څه کوي. بره ته معنا خپل حساب کار راکسته وګوري او د خپل ځان نه خبرې کوي چې په دې کس کې ته څه ویني. دا یو باره کې خبرې کوي دوی چیرته دي او څه کوي. او دا هم ترشتاک دکتامن ده چې دلته به دکتامن واوري او دلته به یې ډک کړي. او د دې سره ستاسو د دې هفتې درس ختمیږي. تر بلې هفتې پورې مو الله مل شه. کامیاب اوسئ.
که احیانا کم زیادی کم سوالو که ولی شی مالک سر دیگون نسی کنید اللہ پامان.